مثال سکړی اتا نه ک ګلاب جوړ کړم څنګه به وي سکړی اتا نه ک ګلاب جوړ کړم څنګه به وي بیا دې انزور په خپل کتاب جوړ کړم څنګه سکړی اتا نه ک ګلاب جوړ کړم څنګه به وي بیا دې انزور په خپل کتاب جوړ کړم څنګه به وي د ټوپک ډزې هلاکت دی اعصابی بیماری د ټوپک ډزې هلاکت دی اعصابی بیماری کدا را واخلم ترې رباب جوړ کړم څنګه د ټوپک ډزې هلاکت دی اعصابی بیماری کدا را واخلم ترې رباب جوړ کړم څنګه به وي نعم البدل د ډال کتاب کړم او نیزه قلم کړم نعم البدل د ډال کتاب کړم او نیزه قلم کړم خانو کدا سے انقلاب جوړ کړم څنګه به وي نعم البدل د ډال کتاب کړم او نیزه قلم کړم خانو کدا سے انقلاب جوړ کړم څنګه به وي د خپل واقعي خوبونه وینم خوی همودام د خپل واقعي خوبونه وینم خوی همودام اوس کا تعبیر د هغې خواب جوړ کړم څنګه به وي اے په زړه توره په مخ توره زما ستا تر منځه کرخه کراکه غم دریاب جوړ کړم څنګه به وي او بیا چې مې زړه په ورکېدو د یونس هم نه کېږي بیا چې مې زړه په ورکېدو د یونس هم نه کېږي ارمانه تا نه که نایاب جوړ کړم څنګه به وي